د مینا ټي وي چینل درنو کوم سلام ستړي مشي وخت مې بخیر ده د سات خبرې ټولګي ته مو زمينه افغان هر کله کوم پاکستان وای افغانستان د سکرو بیا په هر ټن کې شل ډالر کم کړی پاکستانی رسنۍ د افغانستان د قانون او پټرولیم وزارت په قول وای چې پاکستان ته د سکرو بیا او پر صادراتو ګمرکی محصول کم کړی دی ایکسپریس ټریبون رسپان نن په دې اړه په یو راپور کې ویلي چې د طالبانو د حکومت دا پریکړه د پاکستان په شمالي سیمو کې د سیمنټو د فابریکې لپاره ښه زیری دی او تمه کیږي چې له دې کبله به د سیمنټو پر صنعت فشار کم شي ورځپاڼې د افغانستان د قانون او پټرولیم وزارت پر اساس ویلي چې په نړۍ کې د سکرو د بیې د کمیدو له کبله د افغانستان حکومت پریکړه کړې چې د هر ټن سکرو بیه 15 ډالر او د هر ټن سکرو ګمرکي محصول 15 ډالر کم کړي پاکستانی شنون کې وایي چې دا پریکړه به د دوه هیواد د شمالي سیمو د سیمنټو پر کمپنیو مثبت اغیز ولري خو یو شمیر افغان کتونکي بیا وایي چې یا هم ادعا کوي چې تر دې وړاندې هم افغانستان سکاره تر نړیوالې بیې په ټیټ قیمت پاکستان ته صادرول د ایران سفیر وای طالبانو د کجکی بند ته د ایرانی متخصصانو له سفر سره موافقه کړي د ایران مهر خبری اژانس په کابل کې د ایران د سفیر حسن قازمی خومی په قول وای چې د افغانستان د طالبانو حکومت موافقه کړي چې د ایران د متخصصانو پلاوی د کجکی بند او بل نږدې وګوري قومي همداراز له طالب چارواکو غوښتل چې د هلمند سیند د اوبو په اړه د 1450 لمریز کال موافقه عملي کړي د په یوه ټلویزیوني مرکه کې وویل د ایران د اوبو حق باید د دوو هیوادونو د موافقې په رڼا کې تامین شي مهر د ایران د کورنیو چارو وزیر وروستیو څرګندونو ته په اشارې ویلي چې که په کجکي بند کې اوبه وي باید د ایران برخه ورکړل شي خو دا مسله باید ایران ته واضح شي ایراني متخصصان باور لري چې په کجکي بند کې کافي اوبه شته او که پرېښودل شي د ایران د اوبو ستونزه حل کیږي خو د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی ویلي و چې د کجکي بند اوبه کمی دي او د دغه بند تل له خټو ډک شوی دی د امیر خان متقی په وینا که دا اوبه پرېښودل شي تر ایران پورې نه رسیږي د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون نوبتي غونډه په مرمرینه ماڼۍ کې ترسره شوه د ریاست الوزراء د اقتصادي معاونیت په خپله ټویټر پاڼه لیکلی چې په دغې غونډه کې د کونړ ولایت د ماڼوګې ولسوالۍ د برېښنا بند د پاتې چارو د بشپړولو په هکله بحث وشو او مالي وزارت ته دنده ورکړل شوه چې تړوني شرکت ته پاتې انوایس ورکړي او تړوني شرکت هم د پاتې چارو پر بشپړولو مکلف دی د ماڼوګې ولسوالۍ د برېښنا بند کارونه 9.5% مخته تللي او دغه بند 2.1 میګاواټ برېښنا د تولید وړتیا لري بوټو وایي د طالبانو حکومت باید د نړیوالې ټولنې غوښتنو ته ځواب ووایي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداری وایي په افغانستان کې د طالبانو حکومت د نړیوالې ټولنې غوښتنو ته مثبت ځواب ورکړي نوموړي دغه څرګندونې په اسلام آباد کې د ستراتیژیکو مطالعاتو په یو مرکز کې کولې ښاغلي زرداری ویلي افغان چارسنبالي واکمن دی د ټولګډونو حکومت بشري حقونو ته درناوي او د اروپا کې پر ضد مبارزې په اړه د نړیوالې ټولنې غوښتنو ته ځواب ووایي طالبانو تر اوسه د ښاغلي زرداری څرګندونو ته څه نه دي ویلي د طالبانو استازو په دوحه کې له امریکا سره د خبرو پر مهال ژمنه کړې وه چې له نورو افغانانو سره د خبرو په پایله کې به حکومت جوړوي خو د 2020 کال له اګست وروسته طالبانو د خپلې خوښې حکومت اعلان کړ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بیا ټینګار کوي چې نړۍ دې له طالب واکمنو سره ښکېله پاتې شي نیمروز کې 50 ځوانانو ته د واده ډله ییز مراسم وشول په نیمروز کې د سیلاب خیریه بنسټ لخوا د نورزاد ګروپ په مالي ملاتړ د 50 ځوانانو د واده ډله ییز مراسم شوي او هرې جوړې ته یو شمیر کورني توکي هم ډالۍ شوي دي د دغه بنسټ مسؤول سید احمد سیلاب ویلي چې له دا ډول ډله ییزو مراسمو څخه یې هدف په ټولنه کې د ناوړه دودونو مخنیوی او د ځوانانو د ستونزو حل دی د سیلاب په وینا چې د دغو مراسمو له ترسره کېدو وروسته هرې جوړې ته 140 قلمه کورني توکي هم ورکړل شوي دي ښاغلی سیلاب همداراز وایي لا هم په هیواد کې داسې ځوانان شته چې د ودونو وس نه لري او یا یې ناوړه دودونو د دغو مراسمو د ترسره کېدو مخه ډپ کړې ده بلخوازایي مسؤلینو د ځوانانو لپاره د ودونو ورته ډله ییز مراسم ستایلي او له سوداګرو یې غوښتي چې په دې برخه کې د ځوانانو لاسنیوی وکړي تر ډسمبر به نږدې 8 میلیونه افغانان د خوړو د نه خوندیتوب سره مخ وي قحطۍ لپاره د لومړنیو خبرداریو د سیستمونو شبکې ویلي چې
په افغانستان کې لا هم خلک منظم او باثباته خوړو ته لاسرسی نه لري. د یادې شبکې د جون میاشتې په راپور کې راغلي دي که څه هم په روانه میاشت کې د افغانستان په ډیرو سیمو کې حاصلات راټولیږي او په دې سره د خلکو خوراکي وضعیت ښه کیږي، خو راپور وایي په هغو سیمو کې چې کرنه نه کیږي هلته لا هم د لوږې کچه لوړه ده. د دغه راپور پر بنسټ د لوږې کچه به د روان کال تر دسمبر میاشت پورې د افغانستان د شمال په وچکالۍ ځپلو سیمو کې ډیره وي. راپور وایي په دې موده کې به له 2 تر نږدې 8 میلیونو پورې افغانان له خوړو له پلوه له شدید نه خوندیتوب سره مخ وي. یاد شبکې د افغانستان تر څنګ په سوډان، نایجیریا، ایتوپیا، کانګو، یمن، سومالیا، هاتی، کینیا، مدغاسکار، انګولیا او د وینزویلا په کرنیزو سیمو کې د خلکو د اقتصادي وضعیت سروې کړې ده. یونیسف وایي طالبانو ته د ښوونیزو پروګرامونو د ممکنه سپارلو په تړاو خبرې روانې دي. په افغانستان کې د یونیسف ادارې ویان دي سمنټا مور ټرویټرز خبري اژانس ته ویلي یونیسف په دې هیواد کې د سیمه ییزو ټولګیو د اصلي مرستندویو په توګه د طالبانو له حکومت سره د خبرو په حال کې دی او د طالبانو حکومت د ښوونې او روزنې وزارت د دې ژمنې قدردانی کوي چې تر هغه مهال به دا بهیر روان وي. نوموړي ویلي د دې لپاره چې د ماشومانو په زده کړو کې د هر راز خنډ او ځنډ مخه ونیول شي دا ډیر اړینه ده چې کورنیو غیر دولتي موسسو ته د هر راز روزنیز پروګرامونو سپارل په ستراتیژیک ډول او د هغوی د هر اړخیزې ارزونې او ظرفیت لوړولو ته په پاملرنې سره ترسره شي. د ملګرو ملتونو سازمان د ماشومانو د ملاتړ وجهي صندوق یا یونیسف د 15 کورنیو غیر دولتي او 12 نړیوالو بنسټونو په مرسته د هغه سیمو لپاره چې لرې پرتې دي او زده کوونکي یې ښوونځیو ته لاسرسی نه لري د زده کړو سیمه ییز ټولګي جوړ کړي دي. افغانستان د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د انساني قاچاق په کلنی راپور کې د نړۍ تر ټولو بد هیواد بلل شوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په ټوله نړۍ کې د انساني قاچاق په اړه کلنی راپور خپور کړی چې له مخې افغانستان، روسیا او چین د انساني قاچاق له پلوه د نړۍ تر ټولو بد هیوادونه دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د انساني قاچاق په کلنی راپور کې د افغانستان نوم هم د هغو 11 هیوادونو په کتار کې یاد شوی چې حکومتونه یې د انساني قاچاق په اړه مستند پالیسي یا پلان لري. د حکومت لخوا په تمویل شوي پروګرامونو کې قاچاق په دولتي ادارو کې د کار او جبري کار مخه نیسي. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت یو کال وړاندې ادا کړې وه چې د خپلو ځواکونو له لیکو څخه یې ډیر کم عمره ځوانان شړل دي. په دغه راپور کې میانمار، کمبودیا، اریتیا، شمالي کوریا، جنوبي سوډان او وینزویلا د هغو 24 هیوادونو په ډله کې دي چې د انساني قاچاق له اړخه په ټیټه کچه کې دي. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه. تر بیا د خدای په امان، خیر چاره.